السلام علیکم. دا یو میسج کړی چې زه دوه وینټډ اکاونټ لرم او یو بینک اکاونټ. نو آیا زه کولی شم چې خپل دغه دواړه اکاونټونه پیسې خپل یو بینک اکاونټ ته ټرانسفر کړم؟ نو بالکل ته کولی شې. نو د یو حل لاره ده او هغه دا ده چې د کم وینټډ نه ته پیسې ټرانسفر کول غواړې، هغه کې خپل بینک اکاونټ اډ کړي، پیسې به ټرانسفر کړي، واپس به خپل بینک اکاونټ ډیلیټ کړي، خپل بینک اکاونټ پکې سیو نه ساتي. چې څنګه ته پیسې وډرا کړي اما غټم کې ته ډیلیټ کړي، هیڅ مشکل نشته، پیسې ستاسو اکاونټ ته راځي. بیا به په دویم خپل وینټډ اکاونټ کې خپل بینک اکاونټ اډ کړي، سیم بینک اکاونټ پیسې به ټرانسفر کړي او خپل اکاونټ ته واپس ډیلیټ کړي. نو په دې طریقه باندې ته کولای شې چې ستاسو دوه اکاونټ وي، درې اکاونټ ته پیسې ټرانسفر کولای شي، بینک اکاونټ پکې سیو نه ساتي. په هغه ټایم کې پکې سیو کوه، پیسې ته وډرا کوه، واپس ډیلیټ کوه. دا انتظار مه کوه چې مثلا ورګه سلو 15 صبر وکم چې دغه پیسې زما اکاونټ ته راشي، نو به زه خپل بینک اکاونټ ډیلیټ کوم او بیا بل کې اډ کوم، بیا پیسې ټرانسفر کوم. چې څنګه تا وډرا کړې پیسې اتوماتیکلی ستاسو بینک اکاونټ ته ټرانسفر کیږي، هیڅ مشکل نشته. یو ورځ نیمه خلی پیسې بستا اکاونټ ته ټرانسفر شي. په هغه ټایم کې خپل بینک اکاونټ ډیلیټ کوه او خپل بل اکاونټ کې چې دی وینټډ کې همدغه بینک اکاونټ سیو کا، پیسې ته نه وډرا کړي. دې بل فائدہ دا ده چې کله هم ستاسو وینټډ اکاونټ کوم یو خدای نه خواسته بلاک شو، نو ستاسو اکاونټ پکې نو ستاسو د بینک اکاونټ پکې سیو نه پاتې کیږي، نو ته به دغه بینک اکاونټ په نور وینټډ کې استعمالولای شي. خو که چېرته ستاسو یو وینټډ اکاونټ بلاک شو او هغه کې ستاسو دغه اکاونټ د بینک اکاونټ پکې سیو پاتې شو، نو ته به دغه بینک اکاونټ په نور وینټډ کې نشي استعمالولای. نو همیشه چې کله پیسې ټرانسفر کوئ د خپل وینټډ نه خپل بینک اکاونټ نه واپس ډیلیټ کوئ، بینک اکاونټ پکې سیو مساتئ. ځکه اکثره ټایپ داس چل کیږي چې تاسو وینټډ اکاونټ بلاک شي، تاسو داسې یو پروډکټ واچوي چې هغه ایکسپټ نه کړي، د روز خلاف وي، تاسو وینټډ بلاک شي. چې بلاک شي دا غي د وجه تاسو اکاونټ کا پکې بینک اکاونټ پکې سیو پاتې وي، هغه پکې اتوماتیکلی بلاک شي، بیا هغه ته په بل وینټډ کې نشي استعمالوي. څنګه چې ته یو موبایل نمبر په یو وینټډ استعمالي، همدغه شان خپل بینک اکاونټ هم تصرف یو وینټډ لپاره استعمالي کا پکې سیو پرې خو او که سیو پرې نه خپل یو اکاونټ په یو بینک اکاونټ ته په ملټیپل وینټډ اکاونټ کې استعمالول شي. نو امید کوم چې په دې طریقه باندې پوه شئ. نور داسې ویډیو لپاره زما چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ. خو وخت. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.